درنو لیدونکو السلام علیکم. تازه خبر: طالبانو په رسمي توګه د پنجشیر ولایت د بشپړ سقوط خبر ورکړ. په دې توګه اوس ټول افغانستان د طالبانو په ولکه کې شو. د پنجشیر له سقوط وروسته طالبانو د پنجشیر خلکو ته د بشپړ امنیت ډاډ هم ورکړی دی. د طالبانو له لوري په خبره شوې رسمي اعلامیه کې راغلي چې دغه ولایت هم د دوی له لوري نیول شوی دی او په دې توګه ټول هیواد د دوی په بشپړ کنټرول کې دی. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد په خبره کړې اعلامیه کې ویلي چې د پنجشیر ټولو وګړو ته د امنیت ډاډ ورکوي او په خبرې له دوی سره به هیڅ ډول توپیري چلند نه کیږي. مجاهد زیاته کړې ده چې په پنجشیر کې د امتیاز غوښتونکو او یاغیانو له لوري جګړه روانه وه چې د پنجشیر ولایت به ولس یې برمته کړی و او اوس یې دوی له شره خلاص شول. ذبیح الله مجاهد پر خلکو غږ کړی دی چې ژر تر ژره د امنیت په موخه همکاري ورسره وکړي، سوله ییز ژوند ته راوګرځېږي او په ګډه له نورو افغانانو سره اوږه په اوږه د هېواد د جوړولو لپاره لاس په کار شي. بلخوا د پنجشیر په جګړه کې د دغې جګړې د ویان فهیم دشتي او د احمد شاه مسعود د پخواني دوست عبدالودید په نامه وژل کېدو رسمي خبر هم تایید شوی دی. طالبانو ادعا کړې ده چې له مرکز پرته یې ټولې ولسوالۍ د دوی په کنټرول کې دي. هماغه و چې همدا اوس طالبانو یوه اعلامیه ورکړله چې پنجشیر هم د دوی لاس ته وغورځېده. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو راسره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.